نیکی هیله او سلامونه مو و مدهی. هیله لرم چه روغ جوړ به یې راته. د ژمنې سره سم یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې یو. نن مو چې کوم شخصیت د پښتو ادب او د سیاست کوم سرخیل ټاکلی دی، د هغه د نوم نه به تاسو ټول بلد یې. نن به بحث کوو، مجلس به کوو د ارواښاد اجمل خټک په ژوند باندې. د بحث لپاره زما سره ملګری کیږي د سوات نه نجیب زیری، چې دی د پښتو ژبې ادیب، لیکوال، شاعر او یو استاد دی. نو اول هم زه نجیب زیری ته ښه راغلی وایم، ستړی مشه. ډیره مننه پروفیسر ګلمرجان صاحب، تاسو د دې کار او زیار ستاینه کوو او خوشحاله یو چې تاسو داسې رنګه پروګرامونه را جوړوئ او د پښتو ژبې او ادب د لیکوالانو چې کوم د پښتون قام دپاره کوم زیار دی هغې ته وخت ورکوئ. نو ستاسو ډیره ډیره مننه، خدای دې وکړي چې دا کار بختور شي. مننه. داسې دی که څه هم اجمل خټک یو ډیر نوموتی او پیژندل شوې څېره ده په پښتون افغان وطن کې، د هغه سیاست، د هغه ادب، هغه صحافت کې، خو څه هم په ټولنیزو رسنیو باندې د نوي کول ځوانان دي، هغه به د هغه د ژوند نه خبر نه وي. که تاسو د هغه د ژوند په اکله باندې زموږ کتونکو ته معلومات ورکوي، مننه به مو. بنیادی طور اجمل خټک بابا چې دی دا یو ګڼ اړخیز شخصیت دی. دی په یو وخت باندې سیاست مدار پاتې شوی دی، هم ادیب پاتې شوی دی، شاعر پاتې شوی دی. د شاعرۍ سره سره چې دی په نثر کې، په افسانو کې هم د یو پوره کردار دی. د صحافت په میدان کې هم د دوی نوم چې دی هغه په ډېرو ښه لفظونو باندې لیکلی کېږي. نو را به شو چې اجمل بابا کلی چې دی د ده د کلي نوم اکوړه خټک دی، چې د نوخار مشهور کلی دی. چې خوشحال بابا چېرته زیږېدلی دی، اجمل بابا په کال 1950 کې د دسمبر د میاشتې په 15 ورځ باندې د حکمت خان کره پیدا شوی دی. ابتدائی تعلیم چې دی اجمل په خپل کلی کې تر سره کړی دی. د دغه شانتی بیا په 43 کې د لسم د امتحان نفس چې دی د اتم د امتحان نفس دی، بیا د کلی په سکول کې د استاد په پیشه باندې د ملازمت کړی دی. او د دې نه وروسته چې دی بیا خپل دغه چې دی د ژوند دا سفر یې جاری ساتلی دی. بیا دغه پېښې سره چې کوم دی د ریډیو پاکستان پېښور په محکمه کې د پښتو سکرپټ لیکونکي په حیث باندې د ملازمت اختیار کړی دی. او دغه شانتې د اجمل بابا ژوند چې دی هغه که مونږ وګورو، نو د ده په ژوند کې د سیاسي مبارزې سره چې دی قید و بند چې دی هغه تړلې خبرې دي. چې یو سړی سیاسي مبارزه کوي نو قید و بند چې دی دا به پکې راځي. نو په وړمبي ځل چې دی اجمل بابا په کال 1953 کې د پښتون لیگ جوړولو په الزام باندې چې دی دی گرفتار شوی دی. بیا دغه شانتې نورې هم د ده ډېرې گرفتاری چې دی هغه دغه سلسله شروع شوې ده، هغې ته په تفصیل کې نه ځو. دغه خو زموږ سره هغه سیاسي ژوند دی. بیا په د سیاسي ژوند کې دی په نیت کې پاتې شوی دی. بیا اخیری وخت کې بیا د ولی خان سره ډیر پاتې شوی دی، عوامي نیشنل پارټي، چونکه دغه ژوند یې د دغې سره تړلی و. بیا که مونږ وګورو نو اجمل بابا د ادب او سیاست سره چې دی د صحافت په میدان کې هم یو ژوندی نوم دی. ابتدا چې دا اجمل بابا په کال 1950 کې د اردو ژبې د یو اخبار
انجام نوم د هغې مدیر چې دی د هغې مدیریت یې تر سره کړی دی او د دې سره چې کوم دی خپل سبقونه جاری ساتلي دي. بیا څه وخت پس چې دی د بانګ حرم پېښور پښتو برخه کې چې دی د کار کړی دی د کشکول سرخط لاندې به یې د ملنګ په نامه باندې باقاعده کالم لیکلو او په دغه کالمونو کې به اجمل بابا د استبدادی نظام د معاشرتی یا د ټولنیزو لوړو ژورو د بې انصافو او سیاسي بدترو خلاف چې کوم دی خپل لیکونه کړي دي. چونکه اجمل بابا د یو رسا ذهن خاوند و په ټولنه کې د مظلوم په مرسته د ظالم خلاف و نو څنګه چې په میدان باندې اجمل بابا په سیاست کې د مظلوم مرسته کوله هم دغه شان دی ادب چې و هغه هم د ولس ترجمانو د ولس ستونزې چې وې هغه پکې ښکارېدی. تیره دای خو زمونږ سره هغه دغه ژوند دی مونږ یې هغه سیاسي دغه ته نه ځو چې په نیب کې پاتې شوی دی بیا په نورو پارټو کې پاتې شوی دی خو اخر چې دی اجمل بابا د کال په دې لارو کې که مونږ یې د هیوادونو خبره ومکو نو دا به هم د اورېدونکو او د کتونکو لپاره مهمه وي چې اجمل بابا ته په کال 2005 کې د صدارتي ایوارډ چې دی چې تمغه امتیاز ورته وایي هغه ورته ورکړی شوی و خو د هغې د قبلولو نه اجمل بابا معذرت کړی دی چونکه دا زما د دغه سره د مبارزې سره چې دی دا سم نه ښایي نو د دغه ایوارډ د اخیستو نه یې معذرت کړی دی. دا یې هم یو ډېر د ګټې وړ کار کړی دی. بیا په 2008 کې اکیډمي ادبیاتو ته په ادبي خدماتو باندې د کمال فن په نامه باندې یو ایوارډ ورکړی دی او دغه ایوارډ چې دی اجمل بابا قبول کړی دی خو هغه څه پیسې چې وي هغه یې په دې نیت واپس کړي دي چې په دې د غریبو لیکوالانو مرسته وشي او دا د علم غر دا د صحافت د میدان ننګیالی دا د پښتو ژبې او د ادب چې په پښتو ژبه کې دی د ټالستای او د ملټن په شانتې حیثیت لري دا چې و د 2010 کال د فرورۍ په د میاشتې په 1 ورځ چې دی د دې پانی دنیا نه سترګې پټې کړې او په بل ورځ چې و اجمل بابا هم په خپل کلي کې خاورو ته وسپارلی شو. اروا دې خاد وي که تاسو زمونږ کتونکو ته ځکه چې اجمل بابا د علم د فکر یو سمندر و نو یو عالم فاضل سړی خپل فکری غښتلتیا د کتابونو په شکل کې رابند کړي نو زموږ ځوانان به د ده د کتابونو نه فکری شعوري او سیاسي ګټه پورته کوي که تاسو یې مونږ ته د ده لیکلي کتابونه چې چاپ شوي دي چاپي آثار هغه په ګوته کوي نو دا به زموږ کتونکو دپاره اسانتیا جوړه کړي چې د اجمل بابا کتابونه پیدا کړي او د هغه فکر ته ځان ور ورسوي. د اجمل بابا کتابونه چې دي دا مونږ په دوو برخو کې سیمولی شو. یو اجمل بابا په شعري ادب کې یا ته مونږ منظوم کلام وایو یا ته شاعري وایو او بل چې دی افسانوي ادب یا زموږ سره چې کوم نثري اثر دي په دغه دوو کې مونږ تقسیمولی شو. د اجمل بابا چې کوم کې دي په دې کې د ټولو نه مهم کتاب چې دی هغه د غیرت چغه په نوم باندې چې دا شاعري ده ورسره د ژوند چغه په نامه باندې بل د شاعرۍ کتاب دی. بیا د ګور پر هر په نامه باندې هم د شاعرۍ کتاب دی او ګلونه تکلونه چې دی هم شاعري ده. بیا د دې نه علاوه نور کتابونه چې دي دا زه پاګل د افغان ننګ کچکول پښتو او نورې افسانې دا خو مونږ ته په پښتو کې ښکاري خو داسې برېښي چې اجمل بابا په اردو ژبه کې هم لیکونه کړي دي نو هغه چې دی هغه په پښتو ژبې سره سره اجمل بابا چونکې خپل غږ چې و په اردو ژبه کې هم د استعمار ودانیو ته چې دی هغې ته رسولی دی
نو اجمل بابا د کتابونو شمیر دغه خو زمون سره معلوم دی چې دې شي څه کتابونه چې دي هغه زمونږ د نظر نه تیر شوي نو زمونږ د معلوماتو مطابق دغه کتابونه چې دا زمونږ د نظر تیر شوي دي مننه داسې ځنې لیکوالان ادعا کوي چې په پښتو شاعري کې اجمل بابا او ملنګ جان بابا هغه شاعران دي چې د هر زمان د پاره د دوی شاعري یعنی د هر وخت د ځوانانو د پاره د دوی شاعري ژوندۍ شاعري ده دا دعوه موږ په کوم بنیاد کولای شو چونکه د اجمل بابا شاعري چې دا هغه بیخي د دې وطن نمایندګي کوي او د دې زمونږ د وطن ټوله دغه چې کوم د ترجمانی چې د په ښه طور پکې شوې ده هغه زمونږ سیاسي ستونزې دي سیاسي بیانیه ده بیا د دې سره چې کوم دی که هغه زمونږ د ټولنیز حالات دي که هغه د عقاو د مالک رشته ده که د ظلم خبرې دي د مظلوم آواز دی او که نورې داسې محرومۍ دي نو هغه د اجمل بابا د شاعرۍ اهم موضوعات دي د پښتانه لیکوال چې کوم مؤلف دی ښاغلی همیش خلیل هغه دا دعوه کوي چې اجمل بابا د تالستای او د ملټن په شان چې دی دا یو لیکوال دی چونکې تالستای او ملټن دواړه هم شاعران دي او د دې سره سره چې کوم دی د سیاست په میدان کې هم پاتې شوي دي خو د خوشبختۍ خبره دا ده چې د اجمل بابا چې کوم د ادبي رنګ چې دی یا چې کومه شاعري ده هغه همیشه په سیاسي مبارزه باندې چې دی هغه غالب دی نو پښتانه اجمل بابا چې دی دا د دغه په څېر چې کوم دی قبلوي د یو شاعر په څېر چې دی قبلوي او دا که مونږ ووایو چې اجمل بابا به تل د خلکو په زړونو کې ژوندی نو دا خبره چې دا به روغ نه وي دا به زمونږ رښتیا دا وایي مننه که څه مونږ دلته په دې خپرونه کې د اجمل بابا په شاعري کې د قام د وطن د ننګ او د غیرت قسم دغه کتاب هم د غیرت چغه دی اول کتاب یې زما په خیال هم د غیرت چغه وه د اجمل بابا په شاعری کې مونږ پښتونولي په کوم اوج باندې وینو په کوم سټیج باندې یې وینو که دا تاسو د هغه د شاعرۍ په هغه کې مونږ ته ووایئ چې هغه په خپله شاعري کې د پښتون قام څنګه ترجمانی کوي یا پښتون قام ته ځوانانو ته کوم پیغام ورکوي پروفیسر صاحب چونکه اجمل خټک چې دی به د شاعری چې د پاغې کې ټوله پښتو پښتونولي چې دا هغه ښکاري د ژوند چغه چې د پاغې کې د اجمل بابا سقیطات دي نو پاغې کې به زه تاسو ته یو څو قطعات چې دی هغه به زه تاسو ته ووایم اول خو دی دا وایي چې پښتو په نوم باندې یو روبایي وته یا یو دغه چا دغه دی وایي د ننګ لار کې هم تخت وي هم تخته که دا نه منې نو دې خوا مه راځه پښتو دا ده چې د ننګ سودا ونه کړې مرحله به هم خوږه وي هم ترخه نو اجمل بابا د پښتونولۍ چې کوم یو اهم توکی هغه زموږ سره ننګ دی هغه داسې په خوب دغه کې بیان کړی دی چې په دې لاره کې چې دی ننګ چې دی د ننګ په لاره کې به تخت هم وي او تخته به هم وي او که ته دې ته نه یې تیار چې مثال په طور ته صرف په تخت په ځیزي او د تختې غم د سره نه وي نو بیا لکه هغه چاله په کار ده چې هغه د پښتو په دې ازغنه لار باندې چې دی هغه تګ نه کوي دغه شان دي د اجمل بابا نور هم داسې دغه پیغامونه دي ډېر کوټلي پیغامونه چې دي هغه د شعر په ژبه باندې دا کړلي هم د دغه کتاب نه زه بله دغه چې د روبایي رانقل کوم هغه وایي چې ما ته وایي راشه چې ځو مکې ته
پله یې مخ دی درم سالی ته، میرویس خپه دی خوشحال غصه دی، دی خان مولا ته دی قافلې ته. نو هغه خبره کوي چې زمونږ چونکې د میرویس او د خوشحال په وخت کې چې کومې ستونزې وې او هغو چې کوم د ټولنیزو کې چې کوم په زمونږ په ټولنه کې چې کوم مشکلات وو چې هغه د یو قومي او سیاسي تحریک دپاره یې، نو هغه دغه پریاد چې دی اجمل بابا هم په خپله شاعرۍ کې ښه په ډاګه باندې کوي. دغه شانتې یوه قطعه چې ده بله هم ده چې زما میراث څه شو، دغه یې ولې عنوان ورکړی، وایي چېرته شوې خوشحال بابا، څه شوې باچا خان بابا، څه شوله اولې مارګله تر بدخشانه، غلو هر څه تالا کړل، که کوربه و هر څه وخوړل، زه د خپل میراث پوښتنه وکړمه د چانه. نو دا د پښتون وطن چې دی چې په دې دا لوټ تالان چې دی دا د وخت نه جوړ دی، د وړمبۍ ورځې نه دا وهل ټکول او دا اووه حراک هغه شروع دي. نو اجمل بابا دغه پیغام چې دی هغه دغه ته ورکوي. دغه شانتې نور هم لکه دغه دپاره وایي چې روښانه سیاست په نوم باندې یا د پت په نوم باندې چې کوم دی یوه دغه د یو روبایي ده چې دا د ژوند کږې وږې او اوږدې لارې چې په هر قدم کې ډېرې خطرې دي، خو چې مخامخ د پت مینې منزل وي، نو د ټولو شیرینیو نه خوږې. دا چې دی دا هغه په شاعرۍ کې چونکې پت چې دی دا زمونږ د دغه یو بل توکی دی، د پښتونولۍ یو بل توکی دی، نو هغه هم دغه باندې بیانۍ. او دا یوه خپله یو شاعرانه تعلیق دی چې په چم کې د غانو یو ملنګ غوندې خټکو تپوس وکړی چې سپو خو یې خوړلی چېرته نه دی، نن ټول سړي خواره د کلي خپلو کې لګیا دي، ای خوارو را پیدا یې کړی، دا نن وخت د هغه دی. نو دا نن وخت چې دی دا نن وخت د اجمل بابا دی، د اجمل هغه د فکر سره سم دور دی. مننه. په ډېرو لنډو شعرونو کې او په ډېرو لږو شعرونو کې د هغه د ژوند د سیاست ټوله فلسفه را ټوله کړله. د هغه په شاعري کې د نوي، یعنې د هغه شاعري چې تاسو وایئ د هغه نه تاسو کوم الهام اخلئ، د هغې په بنیاد د پښتون د نوي کول ځوان ته کوم پیغام دی؟ پروفیسر صاحب، د هغه ټوله شاعري چې ده هغه د پښتون د ځوان کول دپاره د لارې بل مشالونه دي. که ستاسو اجازه وي زه صرف د هغه یو نظم دی هغه تاسو ته وړاندې کوم او اورېدونکو او کتونکو ته. د کوچدره په نوم باندې د هغه یو نظم دی چې اے د ایشیا د عظمتونو زانګو، ستا په لوړتیا ستا په عظمت مې سلام، اے د دنیا د نعمتونو کوره، ستا په ښکلا ستا په عزت مې سلام. او بلا تندی کې مې ټکرې پرتی چرته یو څو ټکرې خورمه زما، چرته کې سن سر تندی وهمه زما، ستا د لمنې هر نعمت ته سلام، اے د ایشیا د عظمتونو زانګو، ستا په لوړتیا ستا په عظمت مې سلام. زه د تا یم خو ته زما نه یې لا، ته یو پنجره زما وزر تړلی، ستا نعمتونه د پردو د پاره، خپل درته اوږي او نهر تړلی، ته هر څه هر څه یې خو زه هیڅ نه یم، ځان لغړومه تغړومه زما، ستا ته وروستی سلام کومه زما، ستا د لمې هر نعمت ته سلام، ای د ایشیا د عظمتونو زانګو، ستا په لوړتیا ستا په عظمت مې سلام. تا د سینې راڼه خواږه رودونه لا اوچې شونډې ترولی نه شي، دوی لا بهیږي د چا غټ دپاره، زمونږ تندې سړولی نه شي، لا مو په برخه ترس کېدل پراته دي، چرته خولې مو څڅومه زمه، چرته هډوکې سولومه زمه، وطنه ستا په هر رت مې سلام، زم د ایشیا د عظمتونو زانګو، ستا په لوړتیا ستا په عظمت مې سلام. دلته خبرې اپوټه غونتی دي، که سوزې سوزه لوګېدی به نه شي،
دلته تنوي قصابي جوړه ده کمرې نمره خو خوزیده بنشي کمرې نمره خو خوزیده بنشي زما په برخه لا جړل پراته دي چرته څو اوخ کې تو یو مزما چرته دا زړه خص پکو مزما تا په ناموس تا فرب اتمی سلام زم دې شیا د عظمتونو زنګو تا په لوړتیا تا په عظمت می سلام د بوتچکن د غیرت پاکی خاورې دلته څو نوی بوتان بیا وینما د ابدالی د انغری غیرتا تا په ناموس د چا خندا وینما د ننګ په توره مو زنګونه خیجی چرته خوشحال را لړزو مزما د سیالو سیال را لړزو مزما ستا په اونده غونتې غیرت می سلام اے د ایشیا د عظمتونو زنګو ستا په لوړتیا ستا په عظمت می سلام ویني چې دا یو څو ملي غاصبان زما او ستا په وینو وپړسېدل ګویې چې دا یو څو اوکسترګې کسان د لوڅ لغړ په غوښو وڅربېدل ته ورته ګوره زه کتی نه شمه زه او د بخت بیدارومه ځمه زه خپل قسمت راپارومه ځمه ستا په بېوسه پروت ملوت می سلام اے د عظمتونو زانګو ستا په لوړتیا ستا په عزت می سلام اخري بنې دی چې ستا نعمتونه ستا آقا ته پرېږدم زه په خوارو او مزدورو پسې ځم د پلار درانه هډوکي تا ته پرېږدم زه خپل هډونه سولوو پسې ځم د بل په سیخ نور رتېدی نه شمه کاڼی په نس پورې تړمه ځمه تا ته وروستی سلام کوومه ځمه ستا د غیورو په غیرت می سلام چې دلته ستا شي حکومت به راشم شیشی آزاد جمهوریت براشم ای د ایشیا د عظمتونو زانګو تا په لوړتیا ستا په عظمت می سلام ای د دنیا د نعمتونو کورا ستا په ښکلا ستا په عزت می سلام. پروفیسر صاحب دا د اوکی سندره په دې کې چې زه وایم د ویښ ځوانانو دپاره یو ډېر زورور پیغام دی زموږ وطن زما خیال زموږ سره وخت هم په خلاصېدو دی خپل ټاکلي وخت را نږدې شوي یو بې شکه چې کوم شعرونه تاسو زمونږ په وړاندې وویل هغه نه د اجمل بابا د سیاسي د علمي او د شعوري لوړتیا درک لګېدلی شي که څه هم ډېر خلک به د اجمل بابا سره سیاسي اختلاف ولري ځکه چې سیاست د هر چا بیل دی هر څوک یې په خپل چوکاټ کې ورته ګوري خو اجمل بابا په حیث د یو ادیب د یو لیکوال د یو شاعر د ټول پښتون افغان ملت شریکه سرمایه ده د ده په لیک کې هغه درد هغه احساس شته دی چې که پښتون ځوان په دې درد باندې خبر شولو علمونه به ولړزوي پښتون افغان ملت به د یو ښه سباوون سره مخامخ کړي. ستاسو یو جهان مننه کوو پر روانو وختو کې به هم د داسې ملي شاعرانو په ژوند لیک باندې تاسو ته زحمت درکوو دا زحمت به تاسو زمونږ په خاطر نه د دې ملي اتلانو د پښتون افغان ملت د ځوانانو په خاطر به دا زحمت را سره ګالئ په اونۍ کې به دا یو نیم ساعت وخت مونږ ته راکوئ تاسو ته ښه ژوند غواړو الله مو راته عزتمند لره کور مو ودان. ډېره مننه اباد اوسئ خاص اوسئ مننه د بیا راتلو په هیله مننه بیا به وینو سره.